د لوی څښتن تعالی په سپېڅلي نامه سلامونه، وخت مو په خیر. د اوروج څېړنیزې او خپرندویي ادارې لخوا دا مهال خبرې څانګې ته ښه راغلاست. نن سې شنبه د 1403 کال د وري یا حمل میاشتې اومه نیټه ده چې د 2024 زېږدیز کال د مارچ له 26 نیټې سره سمون خوري. زه صادق فروتن یم. اوس تاسو پام رااړوم خبرونو ته. پاکستاني چارواکو ویلي له دغه هیواده د افغان کډوالو د ویستلو دوم پړام به پیل سي. دا ورځپاڼې د خپلو سرچینو له قوله راپور ورکړه چې د پاکستان حکومت د دغه هیواد پولیسو ته امر کړی چې ژر تر ژره د هغو افغانانو د استوګنې په اړه معلومات چمتو کړي چې د موقتي استوګنې کارتونه لري. د نړیوالو سازمانونو د معلوماتو پر بنسټ په پاکستان کې شاوخوا 2.13 میلیونه افغان کډوال د اسنادو په لرلو سره ژوند کوي چې 1.3 میلیونه یې د ثبت کارتونه او څه باندې 880 زره یې د موقتي استوګنې کارتونه لري. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ریاست نن سې شنبه د وري اومه د سالنګونو په ګډون هرات، فراه، فاریاب، بادغیس، سرپل، غور، بلخ، سمنګان، جوزجان، دایکندی، بامیان، غزنی، کندهار، ارزګان ولایت، هلمند، زابل، میدان وردک، پروان، بغلان، کاپیسا ولایت، پنشیر، لغمان او نورستان ولایتونو کې د واورې، تیزو بارانونو او سیلابونو اټکل کړی دی. د کانونو او پټرولیم وزارت وایي چې دغه وزارت د پلان او پالیسي مرستیال شیخ ضیاء الرحمن الایوبي له لوري د ننګرهار په مرکز جلال آباد ښار کې د کرومایټ، نفرایت او نورو نیمه قیمتي ډبرو د پلور بازار پرانیستل سو. دغه وزارت زیاتوي چې دغه بازار د کان کیندونکو د نیمه قیمتي ډبرو د پلور په موخه جوړ کړی او د هیواد په نورو ولایتونو کې به هم ورته د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د پلور بازارونه رامنځته کړي چې د افغانستان د کاني زیرمو کورني او بهرني مینوال پکې پیره پلور ترسره کړي او دغه کار به د کاني زیرمو د قاچاق مخه ونیسي. او په پای کې د غزې په جنوبي ښار رفح کې د بې ځای سویو وګړو پر یوه کور د اسرائیلي یرغلګرو په هوایي برید کې د 4 ماشومانو په ګډون شاوخوا 15 تنه شهیدان شوي او ګڼ نور ټپیان شوي دي. دغه تازه برید له هغې وروسته ترسره کېږي چې تېره ورځ د ملګرو ملتونو امنیت شورا په غزه کې د سمدستي اوربند ټینګېدو پرېکړه لیک د رایو په اکثریت سره تصویب کړ. له ملتیا مو مننه. تر بیا ښه وخت او ښې چلند.